یو نظم دی، نظم عنوان دی جشن ازادي. زړه مې غواړي چې زه هم جنډه راواخلم، زړه مې غواړي چې زه هم جنډه راواخلم، څو نارې د ازادۍ په مینه وکړم، خو تصویر د عافیه مې مخ ته راشي، دا تصویر مې په یو سوچ باندې مجبور کړي. د فکرونو په دنیا کې لرې لاړ شم، د مظلومې عافیه خواته مې بوزي، له نږدې نه عافیه په سترګو ګورم، له نږدې نه عافیه په سترګو ګورم، سترګې دواړه یې له اوښکو نه وي ډکې، دواړه لاسه یې تړلې په زنځیر وي، سرتور سر د لیونۍ غوندې وي ناسته، ټول وجود یې ویني ویني زخم زخم، په مثال لکه د مړي تکه زیړه، بس خو ساه پکې تکه پورته کېږي. تخیل کې عافیه سره ګویا شم، زه پې غږ وکړم خور جانې مبارک شه، ته خبرې ته خبرې، نن مو ورځ د ازادۍ ده، نن وطن کې زمونږ جشن ازادي ده، نن به مونږ زنده‌باد زنده‌باد وایو، هرې خوا ته به شور جوړ وي د ډولونو، هرې خوا ته به زلمي زمونږ ګډېږي، پیغلې هم به ورسره وي بدرګه کې. نن زه راغلمه په دغه خوشحالۍ کې، او تا ته هم مبارکي وایم خور جانې، دواړه سترګې زما لور ته راکږې کړي، په خندا شي بیا یې سترګې تکې سرې شي، راته وایي وروره کومه ازادي ده، هغه زه مو چې کړم خرڅه په ډالرو، ماشومان چې مې تر اوسه پورې ورک دي، دې ته نوم د ازادۍ ورکوئ تاسو، چې مې خور دښمن ته ورکړه په خپل لاسو، په تاریخ کې به څوک